د شینوار شپګول سوالي لزګونو ځوانان د یوې غونډې په ترڅ کې چې د جلال آباد خاروالی په میلمستون کې جوړه شوې وه د ملي امنیتي قواو څخه ملاتړ وکړ او همدارځي په سرحدي سیمو کې د هیواد څخه د دفاع په موخه خپل چمتووالی وښود. د شینوار ولسوالۍ د ځوانانو شورا مشر نیکمل شینواري وویل د شینوار ځوانان د پلرونو په څیر د خپلې خاورې څخه د سرونو په بدل کې ساتنې ته چمتو دي او د خپلې خاورې څخه د ساتنې له امله د خپلو زړورو سرتیرو څخه ملاتړ کوي. نوموړي زیاته کړه شینوارو قوم پخوا هم د قومي پرېکړو له مخې خپل هیواد له دښمنانو څخه ساتلی او تر دې وروسته به هم د خپلو سرتیرو سره یو ځای سنګرونو کې له دا هیواد څخه دفاع ته چمتو دي. هغه وایي د شینوارو ځوانان چمتو دي چې په ولسوالیو کې د روغتیا، پوهنې او نورو برخو کې پرمختیایي پروژو په پلي کولو کې همکاري وکړي، خو غوښتنه یې وکړه چې ولسوالیو کې دې ورته یادې پروژې پیل شي. د دغه ځوانانو پر وینا اوس مهال د خپلو ادارو سره ښې اړیکې لري او له کلونو ځنډ وروسته د دوی پر مخ د ولایت مقام دروازې پرانیستې. د ولایت مقام له لورې ورته په جلال آباد ښار کې ورته د استوګنې په موخه سہولتونه برابر شوي او په نورو چارو کې هم ورسره بشپړ همکاري ترسره شوې ده. ننګرهار والی سلیم خان کندوزی پر دې خوښي څرګنده کړه چې د شینوار ځوانان د خپلې خاورې ساتنې په موخه سره همغږي شول او د خپل نظام څخه بشپړ ملاتړ اعلان کړ. نوموړي زیاته کړه جګ نه غواړو، خو که هر څوک مو په خاورې ظلم او تجاوز او ترهګریز کړنې ترسره کړي، ډاډمن دی چې غیرتي ولسونه به یې پر وړاندې په مېړانه عکس العمل وښایي. دولس نظیفه دائما غیر روانه، ځکه موږ به دشمن تر څو چې موږ دشمن آرام نه پرېږدي خپل خاوره کې، موږ به د خپلې خاوره دفاع کوو. ګورئ، د تورخم یوه قضیه پیدا شوه، ما ته ټول د ځوانانو په شینوارو او په نورو ولسوالیو وویل یو په یو غږ د خپلې خاوره دفاع کوو، ځکه دا هم حق دی. که دا تورخم موضوع او که دا نور موضوعات دي او یا دایش مقابل کو دی، موږ به خپل خاوره دفاع. ننګرهار والی په وینا دولت په ولسوالیو کې د امنیت پښتون سره پرمختیایي چارې پر مخ وړي او ولسونه هم دنده لري چې د پروژو د تطبیق کوونکو سره په هره برخه کې همکاري وکړي. سلیم خان کندوزی د شینوارو ټولو ځوانانو څخه وغوښتل خپل منځي تربګني پرېږدي او په یووالي سره د خپل هیواد په آبادۍ او دفاع کې ونډه واخلي.